السلام علیکم. نننی زمونږ ټاپک دی ریفلیکس ایکشن. دا ریفلیکس ایکشن چې دا ډېر ضروری ټاپک دی. دا ایگزام کې کوېسچنز کې هم راځي او دا په MCQs کې هم راځي. نو راځي چې دا شروع کړو. ریفلیکس ایکشن: if your finger touches the tip of a needle, you at once retract your hand without thinking. Similarly, if something is coming toward your face, you move your head away, blinking of the eyes when something comes close to your eyes, and jerking of the knee when it hits when it hit with a hard object are all different type of reflex action. دا reflex action example تاسو ته راکړي. کله چې زمونږ ګوته مونږه یو نیډل ورسره ټچ کو، نو هغه مونږه یو دم ګوته راکاږو، یا لاس چې دی هغه مونږ خپل راکاږو بغیر د سوچ نه. یا زمونږ مخ طرف ته څوک داسې ګټ ولي زمونږ مخ طرف ته را روان دی، یا بال زمونږ مخ طرف ته را روان دی، مونږ یو دم خپل سر اخوا کو. د دې کې هم مونږ سوچ نه کوو. یا زمونږ سترګې طرف ته څوک داسې څه شی راوولي، نو مونږ یو دم سترګې پټې کو. دا هم بلینکینګ اف آی، دا هم یو ریفلیکس ایکشن دی، انوالنټری دی، بغیر د سوچه مونږ دا کوو. jerking of the knee when it is hit with a hard object are all different. کله چې زمونږه زنګون چې دی دې باندې یو کلک څیز ولګي، یو دم مونږه دا داسې جرک ولا ورکو، رایکاږو. جرک مطلب وې سنډو شانتي یو دم. دا ټوټل چې دی دا د ریفلیکس ایکشن ټایپ دی. ریفلیکس ایکشن ډیفینیشن څه دی؟ it is an autonomic مطلب چې زمونږ په کنټرول کې نه دی. immediate quick دی. immediate quick مطلب یو دم دا ریسپانس کیږي، مونږ خو ویټ نه کوو کنه، یو دم ریسپانس ورکوو. quick involuntary زمونږ په کنټرول کې نه دی او ډیر زر دی. fixed response to an environmental change or stimulus. fixed response په دې دی کنه، کله چې مونږ سترګو طرف ته څوک څه شی راولي نو مونږ څه کوو؟ همیشه به مونږ بلینکینګ کوو، سترګې به پټو. دا فکس ریسپانس دی. داسې خو نه ده کنه چې څوک مونږ ته څه شی راولي او بعض ټایم کې مونږ سترګه پټو او بعض ټایم کې ورته سترګې ښه وباسو، باټې باټې به ورته ونیسو. داسې خو نه وي کنه. نو مونږ څه کوو؟ فکس ریسپانس دی ته ورکوو. یا زمونږه ستنه ده ګوته پې ټچ شوه، نارملي مونږ څه کوو؟ فکس ریسپانس دا ورکوو چې مونږ یو دم لاس راکاږو. داسې خو نه کوو چې ستنه زمونږ په لاس ولګېده او ښه پې مونږ هغه ستنې طرف ته لاس ورزور کړو، ښه ستنه چې د لاس کې زمونږ ومنډلی شي. داسې خو نه ده کنه، خو یو دم به څه کوو؟ لاس به مونږ راکاږو. دا فکس ریسپانس دی. دا زمونږ برین کې سټور شوي. زمونږ ریفلیکس ایکشن چې دي دا به همیشه همدغه شانتې فکس کېږي. ډیفینیشن څه شو؟ autonomic, immediate, quick, involuntary, fixed response to environmental change. Generally, brain is not involved in reflex action. عام طور brain نه دی involved. brain په ډیر کم کیسز کې به involved چې reflex action هغه موږ ته کوي. نارملی زمونږ spinal cord په دې کې زیات involved. تاسو به د ډایګرام کې هم ګورئ چې په دې کې spinal cord ټول involved دی. We can say these are involuntary response of the body on which we do not have any control. The involuntary responses دی په دې باندې زمونږ هیڅ کنټرول نشته. A reflex action is performed through a short and simple pathway of neuron called reflex arc. reflex arc څه ته وایي؟ reflex arc دې ته وایي هغه pathway چې هغه زمونږ نیورونز فالو کړي د reflex action چې کله کېږي. کله چې زمونږ reflex action وي په هغه ټایم کې زمونږ نیورون کم pathway فالو کړي هغې ته وایي reflex arc. نو دا یو سمپل pathway وي د نیورون. اوس تاسو ته په دې ډایګرام کې ووایم چې reflex arc کې څه څه راځي، کم سټپ دي. This action starts with a sensory neuron present in a receptor which take impulse to the spinal cord. Here, an associative neuron shift the impulse to the motor neuron which take the impulse to the effector. دغه څه کېږي، اول sensory neuron چې دي دا د receptor د میسج والی. receptor باندې stimulus شو، چینج پې راغی، sensory neuron ته میسج واغه، spinal cord ته یې ور. spinal cord کې associative neuron هغه اسس کو، هغه انالایز کو، هغه یې ورکو موټر نیورون ته. موټر نیورون چې دی هغه میسج چاله ویورډ افیکټر ته. اوس دې ډایګرام ته ګورئ. سټپ 1 arrival of stimulus and activation of receptor. یو stimulus ولګي. stimulus مطلب څه؟ په دې ځای کې اور بلیږي، اور ته موږ لاس ونیسو، دا اور څه شو؟ stimulus شو. هیټ چې دی دا یو stimulus دی کنه. د دې اور دا stimulus چې دی دا receptor ریسیو کو، د receptor نه څوک والي؟ sensory neuron په سټپ 2 کې والي، هغه اکټیو شي، اتی والي، هغه spinal cord ته ویسي. تاسو ته ما spinal cord ته sensory neuron په کوم یو روټ باندې وړي دا ویل دی؟ یو dorsal root دی، یو ventral. نو چې کوم dorsal root دی هغه sensory neuron استعمالوي. dorsal root په ذریعه spinal cord ته لاړ.
سپاینل کارډ کې څه شو اسوسییټیو نیورون هغه اسس کو انالایز کو چې اوس به څه میسج جواب ورکو هغه ځینې اسوسییټیو نیورون د وینټرل روټ په ذریعه باندې هغه ورکی چاله موټر نیورون له موټر نیورون وی سی د وینټرل روټ نه چې کوم افیکټر دی افیکټر څه کې دی شي ګلینډز یا مسل هغه افیکټر دی په دې کیس کې ما چې تاسو ته ووي دا هیټ و دا اور چې نه د لاس اوسېدون دې ټیم کې افیکټر څه دی ابا مسل زمونږ دا لاس دی کنه زمونږ د مټو مسل چې دی هغه ایز افیکټر کار کوي نو افیکټر وسو کی یو دم بلاس ریټریکټ کی را وکاږي نو چې لاس را کاږي دا څه شو ریفلیکس اکشن کمپلیټ شو خو دا په ډیر ملي سیکنډ کې ډیر کم ټایم کې دا کیږي څه به کیږي اولنۍ خبره ریسپټر د سینسري نر چې دی هغه واغست سینسري نری د ډارسل روټ په ذریعه سپاینل کارډ ته ویسي اسوسییټیو نیورون والی هغه انالایز کی هغه موټر ته ورکی موټر یې چې دی افیکټر ته ورسې افیکټر په خپل اکشن وکي اوس دا چې دی بل یو خبرې ورکړي چې یو مایټ هیو نوټس د پین اف پریکینګ is felt after retraction of hand because we feel pain when the message is sent to the brain. This is why we can say that reflex action are important for survival as they help to protect us without our will or wish. دې کې دا خبرې ورکړله چې موږ ته درد کله محسوسیږي علاوه چې کله موږ لاس پر راکاږو هله موږ ته درد محسوس شي په هغه ټایم خو موږ ته څنګه لاس ونیسو نو موږ ته درد نه محسوس شي خو چې څنګه موږ راکاږو موږ ته محسوس شي ځکه چې برین ته دا ویسي میسیج او نو برین هلته پین چې دی درد هغه برین چې دی محسوس کی نو د هغې د وجې نه موږ ته درد محسوس شي اوس د دې ریفلیکسیشن فایده څه ده فایده دا ده که چېرته دا زمونږ په کنټرول کې وی یا زمونږ په خوښه وی نو بعضې ټایم کې به موږ به لاس په سزۍ خلی اور وی یا سم وی او موږ چې په کنټرول کې وی نو او انولنټري داسې نه وی که نه ځانه نه کېدی نو موږ ته به دومره زر پته نه لګېده خو چې څنګه موږ لاس اور ته نږدې شو یو دم موږ راکاږو که دا موږ ته زر پته نه لګېده زر زموږ انولنټري دا نه کېدی نو موږ به بیا کافي سوځېدو یا موږ ته څه هم نقصان را رسي که نه ګټ را روان دی زموږ مخ طرف ته بال را روان دی او موږ چې دی نو هغه یو دم ریفلیکس اکشن نه وی نو موږ به ورته صبر کوو چې په موږ لګېدی نو هله به دې موږ مخه خوا کوو دا زموږ لایف سیوینګ یو اکشن دی زموږ په باډي کې دلته یې ورکړي په دې ډو یو نو کې چې څوک انسان سلیپینګ پیل د خوب دپاره ګولۍ خوري سیډیټیوز هم دغه خوب ګولو ته وایي هغه شی چې هغه انسان ته نشه ورکوي د سیډیټیو وایي یا نارکوټکس دې کې موږ سره څه راځي دا چې کوم نشې والا شیزونه دي نارکوټکس هغې ته وایي هیروین راځي اپیم راځي الکوهل دا چې څوک استعمالوي نو د دې انسان چې کوم ریفلیکس اکشن دی هغه سلو شوی ځکه چې نرس چې دی هغه په آرام سره میسیج وړي نو آرام سره میسیج ویسي بیا په آرام سره واپس راوړي نو دا انسانان چې دي که نه دوی زیات خرابېږي اکثر تاسو به پوډري لیدلی اکثر به هغه پوډري چې سزۍ باندې به غوڅ به شي څه به مو شي هغه ته به پته هم نه وي د ځان نه به ناخبره وي هغه ځکه چې د هغه ریفلیکس اکشن سلو شوی دی نننی ټاپک زمونږ او ریفلیکس اکشن اوس د دې نوټس ګورو reflex action definition an autonomic immediate quick involuntary fixed response to environmental change is called reflex action reflex arc څه ته وایي reflex arc هغه پاتوی چې هغې باندې reflex action neurons چې دي هغه خپل اکشن وکړي pathway followed by the neuron during reflex action is called reflex arc نو اوس په هغې کې کم راځي دا ګورئ دا یو اسان غونې ډایګرام مې تاسو ته یو اسان غونې پاتوی مې جوړه کړله سټیپ 1 ریسپټر دی په هغې سټیمولس ولګېد سټیپ 2 سینسري نیورون ویور ډارسل روټ په ذریعه سپاینل کارډ ته هلته پروسس شو ده هلته اسوسییټیو نیورون وکړه سټیپ 3 کې انفارمیشن پروسس شو د وینټرل روټ په ذریعه موټر نیورون چې دی وایغس افیکټر ته ویور افیکټر کې څه سره راځي مسل او ګلینډ دا سټیپ 4 شو دا څلور سټیپس دي نننی ټاپک زموږ پوره شو تاسو څه هم کوېسچن دي تاسو تپوس کولی شئ تھینک یو